هغه پښتانه وایي چې د سړي په سر راشي کنه بوډی به وایي خپل زوی ته بوډی به زوی ته وایي وایي بچی زما دا ژوند دې خدای تا له درکړي خو تا دې خدای جوړ کړي ما دې خدای مړه کړي خو تا دې خدای جوړ کړي زوی نه جوړو دی کې ملک الموت راغی ملک الموت راغی چې راغی بوډی ته وایي پین غال ٹیم دی پورا دی بڑے و تبی روغ و انزل پیجے نے اوکے نا جوڑا میں زوی دے و ترالی ماں پس دے روغ و انزل پیجے نے نو دا اسے و خلق یوں بلتوی زما جن دے مغدے تالا دے بچے تا دے خدے جوڑ کی ماں دے ملکی خود تدم دے مرگ نے دی لے دی بڑے چھے مرگ پی راشی کیا نا نو بیا پا کی دا قصہ پیسے نشتا نو دا اسے و خلق یوں بلتوی زما جن دے مغدے تالا دے بچے تا دے خدے جوڑ کی ماں دے ملکی خود تدم دے مرگ نے دی لے دی بڑے